بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاین فنکشن مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې د مختلف سینټیکس یوزر ډیفاین فنکشن وکتل. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ ګورو چې یو یوزر ډیفاین فنکشن چې د هغه ریټرن ټایپ او د هغه پیرامیټر یې مونږ سره په فلوټ ټایپ کې وي. مطلب دا چې مونږ سره که دلته جنرال سینټیکس زه تاسو ته ولیکم، مونږ سره جنرال سینټیکس د یو یوزر ډیفاین فنکشن چې په کوم کې مونږ سره ریټرن ویلیو وي، یو فنکشن وي او په هغه کې مونږ سره پیرامیټر وي او د پیرامیټر چې کوم ټایپس دی دا ټایپ یې مونږ سره څه شی وي، دا فلوټ وي. داسې د ریټرن ویلیو چې کوم ټایپ دی دا مې مونږ سره څه شی وي، دا مې مونږ سره فلوټ وي. نو یو داسې قسمه پروګرامینګ اگزامپل ښه دلته چې کوم د مونږ لیکلی شوی کوډ دی په دغه کې مونږ سره مونږ فنکشن ډیفینیشن چې کوم لیکلی دی دا مونږ د مین فنکشن نه بره لیکلی دی. نارملی که دغه ځای کې فار اگزامپل زه تاسو ته ولیکم ا وی جی ایوریج او په دغه کې ولیکم چې ایکس پلس واي ډیوایډ بای 2 او دلته زه ریټرن کم څه شی ریټرن کم، دلته زه ا وی جی ریټرن کم. نو دا به ماله څه شی راکړي. اوس دلته مونږ سره چونکې د ا وی جی ویریبل نشته نو زه به څه شی وکړم، زه به د فلوټ ټایپ یو ویریبل ایوریج په نامه باندې جوړ کړم. اوس په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې که تاسو وکسو مونږ سره دا فرست لاین چې کوم دی په فرست لاین کې څه انفارمیشن دي یې مونږ سره په فرست لاین کې اولنی دا انفارمیشن دی چې دا یو فنکشن دی چې دا مونږ سره ایوریج کلکولیټ کوي او دا چې کله ایوریج کلکولیټ کی نو یې مونږ سره په فلوټ فارمیټ کې په لاست ریټرن سټیټمنټ کې ریټرن کوي. دا فلوټ چې کوم مونږ سره ریټرن کیږي او دا ایوریج کلکولیټ کیږي دا یې مونږ سره د دوو فلوټ ټایپ ویلیو یې مونږ سره دا ایوریج کلکولیټ کیږي. اوس دلته کوېسچن دا دی چې دا ویلیو چې کوم یې مونږ سره وي دا به سټیټیک وي که ډاینامیک وي. نو دا ډیپینډ کی د مونږ په نیچر د دغه پروګرام باندې. فار ایگزامپل دلته ما ا او بي دوه د فلوټ ټایپ ویریبل کریټ کړل، ما ولیکل سی اوټ enter floating value for a. د a لپاره به زه ویلیو انټر کړم په سی ان سره، بیا به زه څه وکړم، زه به بیا ولیکم چې enter floating value for b. مونږ به څه وکړو د b لپاره به ویلیو انټر کړو په سی ان سره. اوس په a او په b کې مونږ سره ډاینامیک ویلیو راغله. که زه وغواړم چې زه همدا سټیټمنټ کنټرول سی باندې مې دغه نه کاپي کړلو او دلته راغلم دلته مې پیسټ کړلو او په دغه کې زه د دغه ځای کې ا او بي پاس کړم. کله مونږ چې د فنکشن کال کوو ګوره د دغه فنکشن دغه ځای کې مونږ سره دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو فنکشن کالینګ دلته مونږ فنکشن کالینګ وکړلو په دغه ځای کې مې مونږ سره دا چې فنکشن کالینګ مطلب په دغه ځای کې مونږ سره فنکشن کال شوی. اوس په فنکشن کال کې نارملی مونږ سره که دغه ځای کې مونږ وکسو نو مونږ سره په دغه کې دوی د فلوټ ټایپ ویلیو چې مونږ ډایرکټلی ولیکلې په دغه انټرنلی په پیرامیټر کې یا په ارګومنټ کې دا به پاس شي دغه فنکشن چې کوم ځای کې ډیفینیشن دی او ځای کې به کیچ شي د یوه ویلیو په ایکس کې او دویمه ویلیو به مونږ سره په وای کې کیچ شي. دغه نه بعد چې کوم مونږ سره د ایکس او وای ویلیو دي دا به سره سم شي په 2 باندې به ډیوایډ شي په دغه ایوریج ټایپ ویریبل کې به اساین شي. بیا به مونږ سره په لاست سټیټمنټ کې د دغه ایوریج ټایپ چې کومې مونږ سره فلوټ دی د فلوټ ټایپ د ایوریج ویریبل کې چې کومه فلوټینګ ویلیو وي دا به مونږ سره ریټرن شي او په دغه لوکیشن باندې به پیسټ شي. چې شي ته به پیسټ شي دغه ویریبل په سی اوټ سټیټمنټ به مونږ دغه ځای نه پرنټ کو. نو دلته که مونږ وګسو مونږ سره په دغه کې فنکشن ډیفینیشن او فنکشن کال د دوه بلاک شته د دوه پارټس د فنکشن شته. فنکشن ډیکلریشن مونږ نه یې لیکلی، دلته به راشم زه به تاسو ته فنکشن ډیکلریشن هم ولیکم. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې کلکولیټ ایوریج او دلته مو ولیکلو چې فلوټ او بیا مو ولیکلو چې فلوټ. دغه کې به په ډیکلریشن کې مونږ سره دا انفارمیشن ملاویږي چې دا فنکشن ریټرن کوي به فلوټ ټایپ ویلیو دا به مونږ سره په دوه فلوټ ټایپ باندې چې کې اپریشن کې په پیرامیټر کې. زه به راشم دا به کمپایل کم، کمپایلیشن کې دلته ما سیمی کالن دلته به زه دا کاما کم ایرر یې وخلو ریکمپایل به یې کم
دلته ما سره ایرر ورکوي چې دلته ری ډیکلریشن شوی د څه شي والا د ایوریج والا. د ایوریج ویریبل نورملی یو ځلې بره استعمال شوی دی، نو دا ځکه به زه چې وکړم دا به زه دویم پرې نه ډیکلیر کړم. دا به زه کمپایل کم، کمپایل مې کړلو ون ټایم دلته یې موږ سره ډیکلیر شوی دی. اسانه طریقه یې دا ده چې زه چې شی وکړم د هغه نه دا کټ کړم او دلته کاما او دلته یې پیسټ کړم. دا فلوټ تی ختم کړم او دلته زه چې شی وکړم دا زه راواخلم کاپي یې کړم او دلته یې پیسټ کړم. اوس دا کوډ موږ سره نورملی د ای وی جی چې دی دا چې شی شولو دا د یو فلوټ ټایپ ویریبل شو. دا به زه ریکمپایل کړم. په فرست لاین کې موږ ډیکلریشن د دغو درې واړو ویریبل وکړلو، کمپایل شولو، ایرر پکې نشته. زه به دا رن کړم. چې رن مو کړو ما ته چې یو فلوټینګ ټایپ ویلیو ورکړه. فار ایگزامپل ما چې شی ورکړلو دلته 12.22 بیا مې شی وکړو 23. دا مو یو بله ویلیو ورکړه. انټر مو کړو. چې انټر مو کړو چې کومه ویلیو موږ ډایرکټلی سټیټیکلی لیکلې د هغه ایوریج یې راوستو او دا یې موږ سره د دغه ایوریج راوستو. دا یې سره جمع کړل په دوی ډیوایډ کړل، موږ سره 17.78 دا موږ سره د دغه ایوریج راغلو. نو هوپفولي چې په دغه پروګرام کې به تاسو ته دا کلیر شوي چې موږ د دوو ویلیو سمیشن او د سمیشن نه بعد په 2 باندې ډیویژن او د هغه په بیس باندې موږ یو ایوریج څرنګه کلکولیټ کولی شو. نو دا موږ سره یو یوزر ډیفاین فنکشن دی چې په دغه یوزر ډیفاین فنکشن باندې موږ سره د دوو د فلوټ ټایپ ویریبل ایوریج کلکولیټ کیږي. نو هوپفولي چې په دغه پروګرام کې به تاسو ته یو دویم ویریشن د یوزر ډیفاین فنکشن چې په هغه کې په ډیکلریشن کې یا په ډیفینیشن کې په هیډر کې موږ سره د فلوټ ټایپ ویلیو ریټرن کیږي او په دوو فلوټ ټایپ ویلیو باندې موږ سره د اپریشن کیږي. دریم ورژن یا ویریشن یې موږ سره دا چې زه دغه ځای نه کټ کړم. اول زه ډیکلریشن ولیکم، بیا مین فنکشن ولیکم، بیا زه چې شی وکړم بیا زه د مین فنکشن نه بعد یوزر ډیفاین فنکشن ولیکم. دا کوډ کې ما چینج وکړو، دا به زه ریکمپایل کړم. ریکمپایل شو، څه ایرر پکې نشته دی. دلته مې رن کړلو فار ایگزامپل 23.45 او بیا مې 35 پوینټس دا مې شی وکړلو. ډاینامیک ویلیو مې انټر کړله، انټر مې کړلو. نو دلته دا ویلیو چې کومه راغله دا موږ سره د ډاینامیک انټري دپاره راغله او دا بره چې کومه موږ سره 15.5 دی دا موږ سره د سټیټیک ویلیو دپاره. نو په ډاینامیک او په سټیټیک ویلیو باندې موږ وکتلو چې موږ یو یوزر ډیفاین فنکشن څرنګه کریټ کولی شو، هغه نه بیا موږ ویلیو څنګه پاس کوو، کلکولیشن په څنګه کیږي چې ریټرن شي هغه دپاره کیچنګ ویریبل او کیچنګ ویریبل نه بیا ویلیو موږ چې ډسپلی کوو په سی اوټ سټیټمنټ دا څرنګه کیږي. نو هوپفولي چې تاسو ته به اوس کلیر شوی. انشاءالله نور به په نیکسټ کلاس کې ګورو.